رور ولي وهوت علي مقام دي په اسلام کې د غصب د نیکی په کارونو کې دیو بل مرسته وکي او یو او لوی مرسته دیو بل سره د نیکی په کار کې دادا او په نیکانو کې دای چې سړی ته د نیکی لا روحه د ټول مهم ترين عبادت چې هغه د ټول عبادت سره تعلق لري دا هغه تعلق چې د زړه سره هغه د انسان په عبادت کې اخلاص کم عبادت چې انسان کوي په هغه کې به د مقصد د هدف هغه د الله رضای مسلم په یو مسلم د بل مسلم په قرور ده او دا ګناهونه او پیژني یو په هغه کې د بل مسلمان ورور پسې خبرې کول وکړه چې انسان ګناه وکړي د دې په دې زړه باندې چې دی یو تور داغ راشي او خلک د الله سبحانه وتعالی حکمونو ته تابعدار وو د الله حکم چې راغی دا وکړي هغه به یې کول دا مه کوئ د هغې نه به منع کېدل دغه حکم بیان شوی په اسلام دی په اسلام کې دغه ست نبی علیه الصلاه والسلام په نقل کې که په جامه کې که په ناسته ولاړه کې که په هر شکل کې او د نبی اسلام نقل کې په دا عبادت حسابیږي او په دې باندې الله تعالی خوشحالیږي شکر اولنی رکن چې دی هغه دا دی چې انسان به د زړه نه شکر ادا کوي الله سبحانه وتعالی هغه ذات دی چې د ځمکې ټول نعمتونه ستاسو د فیدې دپاره پیدا کړي دي خو ته تکړه شه هغه فیدې ترنه راواخله که نه بې د سلفو طریقه چې وه په دې باب کې ډېره زیاته وه هغه زموږ او ستاسو دپاره نمونه وه تل ولاړ په همدر مقبرې ته ورتګ دا ډېره غټه پیدا لري دا یو سنت دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د ماشوم تربیت په قرآن کریم سره د قرآن کریم په حفظ سره دا ډېر مهم دی زموږ دا دین چې دی دا موږ تاسو ته دا دعوت راکوي چې د سلامتیا پیغام